پختانو قربان دے مدام حاضری زندے پختانو قربان دے مدام حاضری زندے د خور غریب خدمت کړي ډیر خدمت سازے زکیر رحمان عمرزے پخن کو گران عمرزے گران عمرزے زکیر رحمان عمرزے ہو گران عمرزے زکیر رحمان عمرزے ہو ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ در رب ذوالجلال قدر منو دا کور دی چې دلته سورځ مخکې یو پروګرام ما کړو او دلته کې د یو ورور تاسو ملاقات کوم دغه خپا هغه کټ شوې ده او نو د دې نه مخکې موږ سه هیلپ زموږ سه ملګرو هغې هیلپ کړو او دا ځل هم په قطر کې زموږ ملګري دي زموږ خویندې دي زموږ ماشومان دي هغوی چې کوم دی د دوو ملګرو سره او دا دویم د غری پروګرام دی چې زه کوم شل زر روپو مرسته کړې ده الله تعالی دا وی مشکلات هم آسان کړي چې دغه شان موږ سره د بې وسو د بې کسو مرسته هغه جاری ساتي قدرمنو زه تاسو بوزم هغه بیمار چې د دې نه مخکې زه راغلی وم او دلته ما پروګرام کړو د دې نه مخکې ما لږ هیلپ دوی له راوړی رمضان مبارک میاشت السلام علیکم څنګه خی ټیک ټاک خیر دی ټیک ټاک خیر دی څنګه خیر دی آمین آمین قدرمنو دا هغه کاکا دی کوم چې موږ نن ناس وخت مخکې راغلی او د ډېر زیات جړه پر یاد هم موږ ته کړی یقینا چې د کم جون دی د بچی دی دغه ورکوټی کو رکھی دی زمنګ چې کوم په قطر کې زمنګ کوم رونه دي هغه د مرسته کړې ده دغه به هم دوی ته والا کو او دا به امید ساتو چې موږ ته هم دعا کوي چې کوم زمنګ په قطر کې کوم زمنګ رونه خويندې دي ماشومان دي هغه ته هم دعا کوي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه کاکا سو گزاره کړې تیرا دا غنا کو خو مو گزاره نن سمه چې الله رنگم ده خدای واه په خیر دا غنا خیر مو قدرمنو دغه چې کوم زمنګ دغه مرسته کړې ده دغه زه دوی ته والا کوم د رمضان مبارک میاشت او په داسې رمضان مبارک میاشت کې چې څوک هر څه چې په یو اویا باندې دي او زه وایم چې چا سره مرسته او چا سره تعاون وکړي نو د دې ثواب هم په یو اویا دی نو یقینا داسې مجبوره کورنۍ بیا داسې مجبوره سره تعاون کول دا هغه خلکو د پاره د جنت زیره دی دا والا او هغه چې کوم قطر کې ماشومان دي دا غوی سم مشکلات هم دي هغه ستاسو ته ویلې چې سپیشل دعاګانې راتو بالکل ان شاء الله خدای دې خوشاله کړي او پاک مولای دې هر مصیبت او غم نه په امان کې وساتي او خدای دې کامل کړي او موږ ته هم دعا کوي بالکل ولی نه تاسو ته ډیره دعا ان شاء الله دا بچو دا غم وساته پاک مولا په کور کې برکت او رزق څنګه سر باندې الله را مولا الله م کامیاب قدر منو دا دام دې کنه دا ما سره تیر ځل خبرې کړې څنګه چللې ها خبرې کو کنه ته څنګه ها دا خبرې نشي کولې تاسو نوم دې تنزیلا سنگ مامن شتا اختر لا دے لبا کی جامع اخلی خا صحیح دا کنا طالب مامع اخلی خا پیسے میں ورکڑ جامع بدلا اخلی خا طالب مخلی خا ٹھیک دا کنا سره دلبه مخلیخه قدر منو دا ګلالی ماشومان په مخ باندې د خندا یقینا چې دا موږ له هم حوصله زیاتی او حوصله را لخه کوي چې دا سه کور ترای شو بیا د غیرور د لګه ډیر مرسته یقینا مرسته کلهګه وی کډې روي او چې چا سره اخلاص وشي کنه بس دا ډیره غټه خبره ده دا غټه خبره ده چې موږ هغه 400 نه راشو دلته کې په دې علاقې ته دور دراز علاقه هم ده موږ د پاک مولا کامیاب کوډه او خوشالي در الله درکا
الله ستاسو دا راتله قبول او منظور کړه او خدای پاک در باندې په جون د جنت سیر او زما په دعا باندې امين دا دعا زمنګ د پاره د کروڑونو اربونو روپو نه ډیره بهتره ده قدرمنو جون دا مختصر زندگی ده دا تیریږي کم چې اخروی زندگی ده او چې کم همیشه والی پاغي کې دی او کم جون منګه با اخرت ته پاره زو او تیاری وکو ددا سه خلکو دواګانې ددا سه بیوسو خلکو دواګانې یقینا چې التبه منګه وسیله کو چې دا خلک چې موږ سره کم دواګانې کړې دي منګه خپل وس پورې आवाज چتو او بیا هغه خلک کوم مرسته چې کوي خپل وس پورې لګیا دي نو الله تعالی دې زما د دې رور چې کم دی دغه مشکلات حل کی او کوم دواګانې چې دغه زمنګ د خطر والا ماشومان او دغه د پاره وکړلې الله تعالی دې خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله تعالی دې د دوی د بے وسی هم ختم کړي قدرمنو دا د دوی دا خپل چې کم ده دا کټ تا دا تیر ځل تاسو زمنګ پروګرام کې کتلې هم وا او دې بابا ډېر زیات جړه پر یاد کړو خلک ډېر زیات خپه شوی هم د تاسو تصرف دغه خیمه دا د دوی دا خپه ده چې دا دې ځکه کټ شوی ده او دې بالکل د کام کاج نه دا سه خلکو سره مرسته کول یقینا دا مستحق دي منګه هغه چاله زو چې هغه مستحق دي نو راځي چې د رمضان مبارک دی مبارک میاش کې دا سه خلکو مرستيال جوړ شو یقینا دا پردی کور دی او دغه غریب پکې جون کوي نن خو ترنه مې خدای چې د در ارنګم د مخکینونه چې کوم هغه ماشاءالله خدای الله تعالی دې د صحت ډیر جون ورکی چې د بچو تاسو یو بوټه د پدی کټ کې پرته وي خو چې د بچو ته ژوند دی وي سا اخلي بس دغه یو پکې چې دا بچی دا احساس لدوی سره وي چې زما پلار ژوند دی نو الله تعالی دې کو چې الله تعالی دې ډیر عمر ورکی چې د خپل بچو د پاره ژوند دی وي او کم اس کم پم کور کې چې مشر وي نو داغي کور والا زنانا غټوله هغه یقینا هغه خوشاله وي او هغه پاغي باندې ډاډه وي څنګه کور کې هو مشکلات ستاسو زنانه او تدې ته ډیر زیات وي کنه چې تد سه پروت یې خپکیږي ور تیر لکه ما سره خو خپل خزه چې کړلې کنه نو غر کا پر پښه دغه چې چتول مو ته یې خوا دی په ما سره خو ډیر غټ دغه کې لکه زه هر وخت هغې ته چې کوم دی اسپیشل دوا زه خپلې ښځې ته وکوم چې پاک مولای د جنت سرداره زما دونه خدمت کوي چې حد نه وتی زه چې شپې یې اواز وکړم هغه راپاڅي څه چل دی دغسې کار دی بیا راته اوړي او انشاءالله چې دغسې دواګانې زه ټولو میندو خویندو ته کوم الله پاک دې هلته عزت ورکړي او خدای دې د عزت نړۍ کې کړي اور اسپیشل تاسو ته دوا ډیر کوم چې خپل پاکم کامیاب د کورو نو خپل پاک د هم د غراموال او خوشاله نه پکې او خلل راوال قدرمنو تا پرین دی پاغه بیبیانو شي چې داسې خلکو خدمت کوي یقینا چې دا دواګانې چې د جنت سردار شي دا ډیر لوی مان لري الله تعالی دې دغه بیبی چې کوم په کور کې ژوند کوي د خدمت کې الله دې عمر کې برکت واچي الله دې غویلم صحتونه ورکي او اخره کې دغه یو خبره چې چامرسته کړي الله تعالی دې غوی کامیاب کامران کی او الله تعالی دې د بیمارۍ په کورونو کې په اسپیټالونو کې د کرونا د وجې نور بیمارۍ وی الله تعالی دې ټول مسلمانان ټول دنیا محفوظ کی امين ثم امين دنیا فانی دا دکلا ارمان مون بټولا د دین زنا دکلا ارمان مون بټولا د دین زنا او د تصور پټال مزانګا د تصور د ټال ډیر پریمتی دینا د غوللا د خوب لیدل دی ډیر مثالونه د فانی دنیا لرینا اے ډیر مثالونه د فانی دنیا لرینا د د پلار د په مخ کې قتل شو فتی سوګ زموار شو د یتیمان تر وکړو کېدل جامی انت خو غوډولې بر بندا پر کا باندې دا
وای چې په جیب کې دې پیسې نه وي رحمان چې په ډک بازار ورشي بازار نه تا نما په درې درې نیم کال وشو چې دې چیر کې ناس پیل سم خوشاله شوه له بغیر سمانو به کوم د دې کلی وطن ډیر جدادونه داسې دی ډیر خخ خلک ته لاړل جدادونه پاتې شو په ډیر کوم رګل صبر سبق کتاب ته قلم ته ولا وای ما خپل زوی بخو وای وصل بیا باندې ما او بخو ستو تخزوانی بس مو دا ته نور دی خدا مات ته نور دی دقه شاندازونه مات